کې زموږ پکا پروجیکټ او پروجیکټ د پروګرس او د شیزونه ټول کنه ډونر اکاونټس ډیټیل او ایډ کا اکاونټس ها اکاونټس لیجر شو په ټرانزیکشن کې بیا موږ سره ټرایل بیلنس او دا ویني د شیزونه اوس پاتې دي کنه جنرال ټرانزیکشن شي بیلنس شیټ ته اکاونټ لیجر ټرایل بیلنس ته او ټرانزیکشن هیستوري د موږ سره دا ټیک د موږ سره پاتې راکنه د ټرانزیکشن هیستوري موږ سره A to Z پاتې را بلکې څومره دا ټول موږ سره ټرانزیکشن هیستوري پاتې را فاینانشل ایرز ته موږ ګورو هغه موږ سره دی ځکه دا پاتې صحیح ده آل یوزرز ته موږ راشو دي زته سلام آل یوزرز ټیک ده دا موږ سره نشته تل تک سره سره کمپیر کو کوم کم پاتې شي کو آل یوزر دا ایشته بس ایکسترا شیزونه بګینه کو ریپورټ ټول پاتې دا وکولي او سیټینګ غو په خیال فاینانشل اد یوزر چینج یوزر نیم پروفایل صحیح ده دا یوزر پروفایل جو کوم لاګین دی کرنټلی او دا پاسورډ چینج کول پاسورډ چینج مونږ کړی دی نیم دې کړی کنه یوزر ټایپ دی کریټ یوزر دی یوزر الریډي کریټ کی او پروجیکټ سټیټس سیټینګ دی راځي دا کار کو چې چینج پاسورډ کو یوزر خپل پاسورډ څنګه چینج کړي صحیح ده ګور ادي د پر لیدا سي الګ غونډه کار دی as compared to previous سره مونږ دې لپاره ګور تاسو بیل څنګه غونډه کار دی لکه زما همدا غیر خلاص هم دی لاګین پیج ته راځم دې ځکه چې کار کوم یوزرز ویل دي کوي یوزر ټیبل کې دلته یو ځای اخلم یو میثډ اخلم بلکې پورا ګلان دی یعنی د ځان کنټرولر لوالم پر څو کومه زموږ کته برا شو دې ځای ته دې ډیلیټ نه کته دې ځکه یو میثډ جوړ ټیک تا زما کوم پبلک ایکشن ریزلټ او څه وکم ازو چینج کوم سره سم پاسورډ صحیح ده او دینه وځو کوم ریټرن وکم دې ځای ویو صحیح بل بزر اولم دې ځای کې پبلک هم په دې نامه باندې ښه بلکې دې نیو کاپی را واخلي هغه بیهیویر بس تا واړو ما HTTP پوسټ تا کنه مړوي څه خبره نه ده خبره چې وړوي ټیک ده لکه بنورم مطلب صحیح طریقې سے HTTP پوسټ صحیح ده دا برا واخلي نه بعد بل ته بګیو string username comma string user id comma string old password comma string new password صحیح شو اور بچے دی زیتا اوس پدې کې موږ څه وګورم دا وځي یوزر ریپیټ کوم ریټریو کوم صحیح دا پدې یوزر آیډیا باندې پدې باندې څه کوو دا سیشن یوزر آی ډی دا برا واخلې دي نه بلکې دا څنګه یوزر موږ فایند کړي دا یوزر برا واخلې بټ ډایرکټ فایند نو بس خبره ده دا چې کله زرا والم پد آیډیا باندې سیشن یوزر آی ډی دا تاسو کار وو کو دي چې تمرا شو دا یوزر آی ډی ختمه کېده ضرورت دلته نشته एकदम बल्कि ओल्ड पासवर्ड और कि या न्यू पासवर्ड और कि बस ठीक था यूजर नेम तम जरूरत नहीं यूजर नेम खुद ने बदले करा सही था हमेशा दा सी मुसरा ओल्ड पासवर्ड न्यू पासवर्ड ही मुंगा सरा ओपन सी कंफर्म पासवर्ड सही था पहले कंफर्म को दोबारा एंटर कर कंफर्म का मुसरा सर पासवर्ड सही हाँ उस कल मंगा बदी से कि वो सूप दिलता बड़ा सेशन था दाबा इंटीजर integer of question mark of user id is equal to also convert dot to int 32 dot to string tawado او دا موږ سره راغی صحیح ده راغی نه بعد موږ سره ګوره دی شي چیکینګ دی زه چک کوم چې یاره که فار ایگزامپل دغه نه وینو چې دا بیان دي ټیک دا غنه ډایرکټ ته دی ول لاګین شي صحیح ده کله چې دا موږ سره راشي یوزر آی ډی په دې یوزر آی ډی باندې موږ یوزر فایند دا پر فایند کو یوزر به فایند کو ټیک ده دلته موږ سره یې یوزر برا سره راشي کله یوزر ما سره راغی ټیک ده نو څه بدل کې اوس وګورم if for example ما سره څه شو ما سره دا users dot old dot password is equal to برابرۍ د old password ټیک ده نو بیا راشي دلته څوکا دلته دی users data password is equal to برابر کا د new password
صحیح ده. خو دلته نه بیا بل سټپ اف فار ایگزامپل موږ سره سي موږ سره نیو پاسورډ ایکوال برابر وي د کنفرم پاسورډ. صحیح ده. نو کله دواړه برابر وي نو هغه نه بعد راشه دا اپډیټ کا. صحیح ده. یوزر پاسورډ به اپډیټ شي او بل موږ سره سي موږ د پاسورډ موږ سره شي چینج وشي دي چې کله پاسورډ موږ ساين کول دا بیا شو ډي بي ډاټ یوزر ټیبل ډاټ ټیبل ډاټ ډي بي ډاټ انټری موږ سره ولې دا یوزر برابر واخلو چې کوم یوزر دی دا سټارټ په موږ سکو state is equal to entity state dot modified web کله دا موږ modified کړو بیا وسو کو db dot save changes وشي دا changes به save شي. خدي کې اوس موږ کوم یو بیک چې لګولې کوم چې موږ میسج جوړو یو بیک موږ لګولې چې مطلب changes د لپاره یو پاسورډ چې چینج هغه ته میسج شي مطلب ستاسو څه غلط راغلی دا راغلی صحیح دا به لګولې خزه دې کار کې به خو دلته راځو موږ چینج پاسورډ ته ورا شو دا موږ سکو لیاوټ موږ دا نه یوز کوو لپاره موږ لیاوټ نه یوز کوو ٹھیک تا دا وځي کوم لپاره بالکل موږ ځي یوز کوم چې موږ سره لاګین پیج دی صحیح ده هغه لاګین پیج ګور څنګه یوز کوو ګور اوس صحیح ده دلته وزرا شمسه تا لاګین پیج ته وځه کوم ځای موږ سره یوزر لاګین होम کې وکنه होम کې وځه لاګین تر شم دې دا ټول کوډ فلل راکې په کال ته به چینج کو ها کنټرول سی سره ودا کوډ راواله دا ول نه دا لاګین والا دا ول د کنټرول وی کې ټول کوډ برا واخلې ها اوس دې خو غره باندې کې مونږ سره یوزر نیم دی وداري ګور دلته ودا سو کوم ټیکس دا دی کنه دا وسره پاسورډ دی صحیح ده دلته وځه دا ټیکس دی او دلته وځه کوم اولډ پاسورډ او اولډ پاسورډ وو څنګه لیکي دلته یو کوېسچن پیدا کیږي دا واسه کارو کې کوم پیرامیټر سره تاسو سیټ کړی دا کنه دا پیرامیټر و سیم ټو سیم یو سه او دا سه کار به وکړي پدې کې چې دلته به نیم او آی ډي بدل سیم ورکی بیا بل پیرامیټر تراشه او دا شي نیو پاسورډ کوم دی چې کوم فیلډ وبسیبل دی نو دا به نیو پاسورډ ورکی صحیح ده او دلته سره پلیس هولډر ها دلته پلیس هولډر کې به اصول کو انټر کوم سره سره اولډ پاسورډ अंदर एंटर का मुझ सर से न्यू पासवर्ड सही था तो आगे ना बात बदी से तमंग राशु वापस ये बल जो वापस से कम दे एंटर का मुझ सर से का कंफर्म का पासवर्ड थोड़ा सा कंफर्म हम रावले ठीक ना नमूना बच्चे कम पैरामीटर लिस्ट या स्टाइल का सेम जरूरी पता ठीक था बाकी में जैसे कि चेंज का पासवर्ड चेंज पासवर्ड जितने भी क्लिक की दिवसों की दिवसा चेंज और टाइप है सबमिट सही शो नो दा शो जमंगा सा दा चेंज पासवर्ड हाँ फार खदल तक क्यों रहे हो बंदा को دې فارم نه بلکې دلته کې واخلو یو h3 واخلو ٹھیک تا دا واز ایٹ ویو بیگ ولیکما ویو بیگ ډاټا میسج ٹھیک تا دی ویو بیگ ډاټ میسج کې واز سولي کم دی ځای کې دلته فار ایگزامپل دلته موږ سره دا راغی کنه for example the old password equal to the new kana no else ke baso ki di padi vibeg na deke bas equal to badile zawar kama aita wata equal to or sabo de se ki kama che new password and confirm password not matched ठीक था डन ने मैच की हाँ का फॉर एग्जांपल दा मो सरा ओशो से ओशो और आगे ना बाद होता सपास का the change successful
صحیح ده. نو دا مو شو سره هر هغې نه بعد چې کله موږ سره دلته به څوک دلته به موږ ریټرن شو څه ته ریډایرکټ ټو ایکشن ده چې کله چینج شي به ریډایرکټ ټو ایکشن لاړ شو او به کوم دغه ته زمونږ دې ته ولاړ شو دا راولې دلته نو بیا به لاګین کېږي دوباره که چې بدلېږي نو دا موږ سره شو ریډایرکټ ټو ایکشن دا مو سره شو. ښه اوس د هغې نه بعد که فار ایگزامپل دا مسله راغله نو بیا څوک دې ځای کې دلته بیا خالي څه شي دا خالي بیا شي ریټرن دې ته ولاړ شي دې ته به واپس ریټرن شي دې ته که فار ایگزامپل دې څه وي دلته ها نو دا به څه شي دی به ډایرکټ دی به څه شي دې ځای کې به ریټرن به شي. ښه په هغې کې بلکې داسې کار وکړو مونږ او ریټرن کېږي به کومې وي ته چینج پاسورډ ته صحیح ده. ها که فار ایگزامپل په دې ګوره دې کې هم دا ونه شو ښه دې ځای کې بیا که فار ایگزامپل کنفرم پاسورډ اولډ دا نه شو نه نه دا میسج خو دلته نه یې پکار دې ځای کې پکار دی دې ځای باندې ٹھیک ده او دا میسج دلته څه پکار دی چې اولډ پاسورډ از انکریکټ صحیح ده. هغې نه بعد که فار ایگزامپل بیا داسې شو که نو زه یو شو ټیک ده نو زه به داسې کار اوس وکړم چې دې نه بعد نو څه کوو اوس دا چینج پاسورډ نه دی دې ته موږ لاړ شو دا موږ سره په څه کې دی په یوزر ټیبل کې دی که نه دا چینج پاسورډ نامه به ته ریټریو کړي دې ځای نه دا به دلته کې پیسټ کړو او راځو دې دغه ته لیاوټ ته بیا دا لینک کاپی کړو دې ځای نه ولاړ به شو موږ لیاوټ پیج ته صحیح لیاوټ پیج کې موږ سره سره راځي دې ځای کې لیاوټ راغی موږ سره بدل ته موږ راواخلو دا ښه چینج پاسورډ دی که نه بدل ته فلحال یوزر ټایپ پسې ولګو بیا به وروستو ډیزاینینګ کوو html ډاټ ایکشن لینک او موږ سره څه چینج کوو موږ سره څه پاسورډ for example change کوم پاسورډ وګورئ موږ سره او چینج پاسورډ ګورو یا چینج پاسورډ زموږ په خیال یوزر ټیبل کې یوزر ټیبلز کې دی یوزر ټیبلز ګورو چې کوم څه کې یوزر ټیبل ښه یوزرز ټیبل دی صحیح ده موږ سره راغی سپوز فار ایگزامپل د زه راشم او دلته زه نامه دلته لکه اول پاسورډ زه ولیکم چې دا فار ایگزامپل ما اول پاسورډ ولیکه او نیو پاسورډ مې دا ولیکه او پسې مې لږ چینج بیا ولیکو ټیک ده او چینج کوم نو کار چې موږ سره نه چینج کېدو دلته کې راځم دی کې اول پاسورډ لیکم ایډمن ٹھیک ده او دلته لیکم 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 او چینج مې کو دلته راځم ایډمن دلته لاګین کوم بیا ایډمن او ADMI ٹھیک ده نو ګوره لینک دی ریسیټ کولو دا مو سره سری وروسته په کمنټ کلاس کې به ویریفای کوو چې دې کې څه مسلې څه ایشو چې هغه به موږ دې کې حل کوو
راشم یوزر سټیبل کې موږ سره اصل کې هوم چې موږ سره ایگزیکیوټ شنو په هوم کې اتوماتیک موږ سره دا سیشن کلیر شي ځکه مثلا دی خان نه نه کوم کار لیاوټ دا موږ سره چینج پاسورډ ان شاء الله کوم کلاس کې موږ په باندې فردر کار کوو